رحیم کلین سویپ خو نه دی انشاءالله تعالی ډېر مخکې ډېر غټ میچ پاتې دی او که خیر څومره چې زموږ نه کوشش کېږي موږ به دا تحریک ټول پاکستان ته رسوو انشاءالله تعالی. ډېره مننه. دا اصل کې تاسو څنګه چې وکتل دې کې ډېر کثیر تعدادو مشران کشران او هلکانو هم دې کې شمولیت وکړو او زه د ټولو ډېر زیات مشکور یم. دا یو مینه ده، یو محبت دی چې دوی وطن سره لري، تحریک جوانان پاکستان سره لري او جنرال حمیدګل سره لري. نو انشاءالله تعالی زه بیا هم چې دا تحریک به زه انشاءالله زموږ پرپور کوشش وي چې موږ ډېر زر تر زره په ټول پاکستان ته ورسوو د خیره. جی پښتونخوا واډ خو به دا د عوامو مینه ده، چې د عوامو مینه نه وی نو هغه واډ ماته نه میلاوېده، نو دوی مینه ده. زه بیا هم د دوی مشکور یم چې دا ماته د دوی د وجې میلاو شوی دی. هم ته ویم چې یاره دا وطن ستاسو دی، دا وطن ډېر غلطو خلکو ته لاس ورغلی دی او دا انشاءالله دا به موږ واپس خپل پاک لاسونو ته راولو د خیره. ډېره مننه ستاسو د ټولو چینلو چې څومره چینلې دي، که هغه نیوز والا دي، که هغه ستاسو په وساطت باندې موږ د ټول شکرګزار یو. الحمدلله دا په دې سربند څنګو کې زموږ دویم پروګرام دی، خو هغې کې موږ سره چیرمین صاحب موجود و او دې کې موږ سره صوبایي چې کوم زموږ رهبران دي، صدر صاحبان دي او مختلف مشران دي، ټول راسره و. دا نن چې تاسو ولیدې تقریبا دا ما دا کرسۍ وشمېرلې 150 کرسۍ دي او مکمل ډک وې. دې سره خلک هم ډېر تعداد کې راله. نو الحمدلله که چېرې دغه شان زموږ دا ملګري موږ سره مخلص او په دغه طریقه رواني، نو ډېر زر دی چې دا PK 78 خو زموږ یو ګډ شو او دې سره سره به دا اوس امید د رب نه دی چې خورېږي به. خو دا کوم ملګري چې موږ سره سټارټ نه اوس نه ولاړ دي شمولیتونه کوي، موږ دې ټولو د داد ورکوو چې په ډېر کم وخت کې الحمدلله په ډېر ګڼ تعداد باندې مختلفو پارټیو نه کسان مستعفي شو او موږ سره راله. څنګه تاسو په خپله ولیدل د مسلم لیگ نواز نه پکې نن موږ سره شمولیت وشو، د PTI نه وشولو، د PTI نه وشو، د نیشنل پارټۍ نه وشو، پیپل پارټۍ نه وشو، جماعت اسلامي نه وشو او په دې کې موږ سره ډېر چې اوس په دې ټیم کې کونسلران دي، ناظمان دي، هغوی پکې هم را سره شمولیتونه وکړل. بلکل زموږ د ټولې چې څونه پاکستان دی که هغه هره صوبه ده، ټولو ته زموږ دا درخواست دی چې راشي. دا داسې یو بې داغه پالټي ده چې زموږ په بانی باندې الحمدلله یو قسم داغ نشته او را روان دور هم ستاسو دی. د دې ملک خدمت وکړئ، د دې قام خدمت وکړئ، زموږ د ادارو سره شانه بشانه ودرېږئ او چې څونه درنه کېږي د ملک حفاظت وکړئ. سره سره په دې پالټۍ کې او په دې تحریک کې تحریک جوانان پاکستان کې شمولیت اختیار کړي. شکریه ستا ډېره او ستا ډېره مننه او بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ که وګورو که نه د کلي کې تکړه تکړه ناظمان یو شی بل شی هره پالټي کې منډې ترړې وایي، خواري محنت کوي، خو چونکې د هغې پالټۍ کمزوري، د هغې مشران کمزوري، ښه تکړه خلک دي زمونږ د کلي، خو هغې له یو شی نه میلاویږي، وجه سره بې بسه وي. نو انشاءالله جنرال حمیدګل او د ده زوی د عبدالله ګل حمیدګل دا داسې نه په مخ کې چېرته د غلا داغ شته، نه به باد کې راشي. نو انشاءالله دې نه زمونږ غټ غټ امیدونه وي او مونږ ښه د زړه نه جوړ کړه دا پارټي. د علاقې عوام ته زه وایم چې نور په چا ځان دوکه نه کوي، راشئ مونږ سره دې پالټۍ کې حصه والئ. دا زما نه ده نه د بل داسې مشر ده، دا چې څوک ورځي د هغې ده. هر قسم سپورټ پې میلاویږي، هر یو شی به ورته میلاویږي. دې کې غریب او مالداره نشته دې پالټۍ کې، د قوم خدمت دی، هر سړی ډایرکټ ورتلی شي په خپله تېنه خپل حق راوړی شي. ایس داسې یو ناسور دی که نه چې دا اوس کور کور ته رسېدلی. او زه به دا ووایم که نه چې څه بېغوري زموږ د پورسونو را او څه د ملکانانو را، ځکه چې دا یې سکار کمزوری سړی نشي کولی، نو پټو یې سره نه ټول دا غټ غټ خلک کوي.